دا وخت تاسو له مهم خبر درکو. په شمالي وزیرستان کې د ډزو په نتیجه کې پخوانی د قومي سملي غړی محسن داوړ ژوبل شوی. مظاهرینو الزام لګولی چې هغوی انتخابي نتیجو کې د تاخیر خلاف احتجاج کولو. د احتجاج دوران پولیس په هغوی انسو ګیس استعمال او ډزې کړې دي چې په نتیجه کې محسن داوړ د ګولۍ لګیدلو سره ژوبل شوی. محسن داوړ په ژوبل حالت کې هسپتال ته منتقل کړی شوی. دا وخت تاسو خبر درکو. په شمالي وزیرستان کې د ډزو په نتیجه کې پخوانی د قومي سملي غړی محسن داوړ ژوبل شوی. مظاهرینو الزام لګولی چې هغوی انتخابي نتیجو کې د تاخیر خلاف احتجاج کولو. احتجاج دوران پولیسو په هغوی انسو ګیس استعمال کړی او ډزې هم کړې چې په نتیجه کې محسن داوړ د ګولۍ لګیدلو سره ژوبل شوی. نور تفصیل معلومو د مقامي صحافي فدا وزیر ناجی. فدا وزیر خبر مو کوي په دې اړه. جی دا وخت دا ضلع شمالی وزیرستان تحصیل میرنسا کے دا پولیس لخوا سٹریٹ فائرنگ شوی دی. په نتیجه کې محسن داوړ دا نیشنل ډیموکریټک موومنټ چیئرمین دا څو ملګرو سره زخمی شوی دی او حالات یې د خطرې نه بهر دي. ویل کېږي چې دلته کې څو ورځې نه چې دا الیکشن شوی دی دا دنتلی په پل عام ادغا باندې دا مختلفو ګوندونو خلک راوتلي وي. دا میرانشاه کیمپ مخې ته یو احتجاج روان و چې په نتیجه کې د پولیسو لخوا سټریټ فایرنګ وشو. په دې کې محسن داوړ د څو شاتو ملګرو سره زخمي شوی دی. اوس محسن داوړ د سیول هسپتال میرانشاه کې ته منتقل شوی دی او حالات یې د خطرې نه بهر دي. فدا وزیر د ډزو وروستو دا وخت په علاقه کې څه صورتحال دی؟ دلته کې ویل کېږي مطلب ګوندونو الزام لګوي چې کوم الیکشن شوی دی الیکشن نه دی. په دې کې دانت لي راپورته شوی ده نو د دې وجه نه چې کوم ګوندونه دي پرتي والا دا اوس سره مکمل توګه باندې دي چې کوم اعلان شوی دی په حکومت طرف نه دې کې د دانت الحا کوي. صحیح مننه فدا وزیر د تفصیلاتو لپاره. د مقامی صحافي فدا وزیر شومنګ خبر کو. په شمالي وزیرستان کې د ډزو په نتیجه کې پخوانی مقامی سملي غړی محسن داوړ ژوبل شوی. مظاهرینو الزام لګولی چې هغوی انتخابي نتیجو کې تاخیر خلاف احتجاج کول. احتجاج دوران پولیسو په هغوی انسو ګیس استعمال کړی او ډزې هم کړې چې په ډزو نتیجه کې محسن داوړ د ګولۍ لګیدلو سره ژوبل شوی. په ژوبل حالت کې محسن داوړ هسپتال ته لیږل شوی او دا وخت د هغوی حالت د خطرې نه بهر دی.